اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان ابی ذر رضی اللہ تعالی عنہ قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او سینی حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ روایت تے چاہی فرمائی چے مادہ اللہ رسول نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا درخواست ہو کو چے جی اید اللہ رسولہ مات نصیحت اکا قالا دا اللہ رسول الفرمائے اوسی کا نصیحت کم بے تقوا اللہ دا اللہ تقوا اختیار کا دا اللہ نہ دا اللہ تقوا تا قوت مدافعت انسان کی سنگت انسان کی مادی طور یعنی بایولوجی کے لیے طبی طور پد باندھی بیماریاں نے راضی بیماریاں نو دا, دا روک تھام دا پارا د انسانی جسم کې ایم्युनिटी وته او قوت مدافعت چې هغه قوي وي او مضبوط وي او بحال وي نو د دې بيماريانو هغه مقابله کوي د دې بيماريانو نه د انسانی وجود ته د تحفظ ساتي دغه سي نفسیاتي طور د انسان کې چې کم قوت مدافعت ته چې د ګنا نه د زیات نه د حق تلف نه د ظلم نه جرایم نه د بد نه نا د انکار قانون نه محفوظ ساتي هغه ته وي تقوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بار بار او قرانم بارہا د دې مونته رهنمایي او تاکید کړې دي چې الله تقوا اختیار کړي نو دلته ما خبره سره فهرست پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمایي چې او سي کا بتقوى الله زتا ته نصيحت کوم چې الله تقوا اختیار فا کا فانه ازينو لامر کا كله دي سره بداوشي چې ستا ټول کارونه بدروس شي ستا ټول ماملات ستا ټول امور اغب درشی د زندګي او د زندګي معاملات او امور درشی ان اٹومیټیکلی دغه نتیجې چي دا ابا اخرت کې اومده دغه درستګي په صورت کې مخه ترازي دا الله تقوا هغه صدا چې د انسان معاملات او امور دا بدرشی د ذهن کې ساتي چې زمونږه سمرم خرابې په زندګي کې راځي معاملات خرابيږي هغه بنیادي وجدای چې چرتا د تقوا دامن چې دا موږ پریدو یعنی سو دروخ پکیو وایو ورانه پکیو دوک پکیو حق تلفی پکیو کو داغه د دا وجی کارو نورانیږي د انسان ماملاات چي دي اغه خرابيږي قلت زدني حضرت ابو ذر دغه فرمایي چي ما بیا وویل چي د الله رسول مزيد راته سو وایا قال نو نبي اکرم صلی الله عليه وسلم او فرمایل عليك بتلاوت القراني و ذکر الله عز وجل د الله د کتاب پیروي دا جاري ساته اغي ویل داږي نزان خبرول پایزان پويول باغيباني عمل کول دا مامله چي دا او د الله چي دا غياد ساتل نو د تقوا زريعه هم د الله کتاب دي او الله یاد ساتل داغي زريعه چي دي هم کتاب دي نو دويم نصيحت پیغمبر سره سلام دا فرماي چې د الله کتاب چي دي اغي سره تعلق ساته اغي سره جوړ ساته داغي بو ساره ماخام دغه مطالعه کول دای نزان خبرول ايمن نزان پوی کول اغي طرف ته توجه کول دا ضروري سيز دي چې یو انسان, دا انسان دا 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 او بل خصوص مسلمان چې دي چونګې دا الله کتاب د انسان د رهنمایي د لپاره دغه د کامیابي د لپاره دي نو چې دې سره هغه متعلق وي او الله یاد ساتي فانه ذکر للکاف السماء دې سره بسوشي چې ستا د کامیابۍ تذکيره په اسمان کې کی کیږي ستا تذکيره په اسمان کې کی کیږي یعنی په تذکيره په اسمان کې کی کیږي څه مطلب الله په جناب کې وته چې د هغه یادې د الله په جناب کې بس دا پاره د رحمت د برکت د دا مغفرت داغي خبرې بکی و ونور لک فی الارض او د زمکه په مخ باندې بتاتا اساني وي رانه پیدا ته هدايت پیدا ته خير وي او بلای بيدتا نبی اکرم صلی الله وسلم زمونګه رهنمای کوي چې د الله تقوا اختیار کړي تاسو امور په درستی او د تقوا وسنګ رازي او مزید بهتری په وسنګ رازي د الله کتاب خپل کړي اغي سره یو طرف تا تاسو د ځمکی په پا مخ باندې کوم زندگی د پای پا کې با اسانه وي پای پا کې برناوي پای پا کې بهداهیت او د اسمان نه بستو ستاره د خیر او د برکت او ده بلایه زاغی فصلی چدی اغه با نازلی کی قلت زدنی ما اوول ادا الرسول مزید را تسوایا قال اغه او فرمایل الیک بتو دی سامث خاموش اوسیګ ديري خبر مکو خاموش اوسیګ مطلب څه دی چی غیر ضروری بیکارا ناکارا خبرونه خاموشي بهتره ده خاموشي اختیار کړه فإنه متردده للشيطان دي سره شیطان استان لريوسیږي ځکه چې انسان ډېری خبري کوي ډېر وبکي کمزورې به ډېر وبکي د روغوي ډېر وبکي خطا یې نه وي نو اصل مطلب څه دی چې بول چال کې خبره راتلوي چې دی نقطات وسیګه غیر ضروري خبرونه نه د ناکاره خبرونه نه د بیزای خبرونه نه د غې نه ځان ساته او حسبی ضرورت په قدری ضرورت د کار او د مطلب خبره چي دي هغه کوم زمونږ استاد دي رغولي خبره کوي او وي چې کله خبره کوي اول دا ګوري چې ضرورت هي که نه هي چې دا خبره کولو ضرورت تا او, او کو نشته او کبي تاسو دا محسوس کړئ چې ضرورت شته دي نو بیا دا ګورئ چې फायदा هي که نه هي چې دا خبره فائدہ شته او کو نشته او هغه چې دي په خپل لم د دې ډیر چې دې پدی باندې عمل دي پدی باندې انسان ټکلم خبري خو بکاي دې خب داسه خوندې دا چې دې بالکل منک شي د خبرونه او پیغمبر صلی الله عليه وسلم دې هدا کوي چې ډېری زیات خبري به زايا به محل او به کار خبري چې دي اګه انسان د ډیرو خرابو چې دا غي با اس جوړي او شاعر خبره تاسو بار هم کړل چې خپل جبا هم قالا او هم بلاده نرسټ انسان چې بیا ستو ما نه کیږي په خبرو و و و خبر او وځاهتونه کې یو ندامت او معافیاني او سوسکی په وخت باندې د خبره اهتمام پکاره دي چې سپی ضرورت لږی خبره او د کار خبره او مصدقه خبره دغسی پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د سر بسوشي یو به شیطان ستان لري او بل بدای چې واون لنکا علی امر دینیکا او ديني مامريات او ديني امور چې دي په اي کې بتاته د ديني مدد ميلاوي کې ديني مدد څنګه ویلاويږي ظاهر چې د دين اوسګار شې نو د الله د کتاب د الله د دين د غيصه مطالعات د غيصه تذکره هغه به وکړي ورنه زموږ خو زیات تواناي زیات وخت چې ده هغه پدې کې ولګي نو کمې خبري حسب ضرورت خبري دا یو اهم نصيحت پیغمبر صلي الله عليه وسلم دلته فرمایل دي چې د دې تاسو ته ما مو کو دا وسیده خبرو بارے کی قران کی راضی چې وقولو للناس حسنا خلکو سره چې خبرې کوي نو خلک له خبرې کوي بهتری اعلی خوږي خبرې کوي ځکه چې د دې خبرو اثر وي د څره انسان چې د خپاکیګم د څره انسان نو کی کی امید کیګم د څره انسان چې دغه پریشان کیګم او نو خبرې وشي هغه سره یو امید یو تازگی یو تسلی لټول چې تاسو ګورئ دا, دا خبرو نه تاویږي نوخه خو خبري خاصتا خبري دغه سې د خبرو مبارکي د اواز مبارکي قران کې راځي چې وقته من صوتي کا کړی خبري کوي نو اما زه په قلاهر په تسلي په تحمل سره جدي خبره کوي مدلت دا اهم نسيه د پیغمبر سرسلام مخه تر اغه چې خبري چې دغه خاموش اوسېږي خبري کمې کوي ابو ذر رضی الله عنه فرمای دي سره شیطان لری کیږي او ديني ماموریت چې دی هغه بستا اساني کې قلت زدني نو ما تو چې ادا الرسول مزید راته سو وایا قالا نغی او فرمایل یاک او فرمایل ای یا کا وکسرتز زهکه د ډیر زیات خندان ځان سات او بلک بلک خاندل قحقهه او هل دین ځان ساته لازم تاسو اوریدل دي چې پیغمبر صلی الله علیه و تطبسم یعنی انسان خوشالۍ کی خندا کوي خدای ډیر به کنټروله خنداګانی او یو خدای غیری انسان چې کم شرف ته ان انسان چې کوم وقار دی هغه متاثر کیږي ان انسان کو ډیر زیات ګډ وډو بد بد خاندي نو هغه خخکاری نه یو طرف ته خدا دی بل طرف ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای چې فانه يميت القلب داس له مړک یې نه ظلم مړک یې دا انسان د ډېری بیغمه او د ډېری بی فکر نه خدا او ژوندۍ چې دا خو امتحان دی نو په امتحان کې ته ډیر زیات پیغمبو په فکر کې دي نشي د الله دین د الله دین متعلق دا غي اصول احکامات هغه دا سې دي چې هغه انسان فکر من ساتي انسان چې ده هغه پدې خبره باندې هر وخت سوچ ਵਿਚار پدې باندې ساده پوري کوي چې الله په جناب کې چې ده ابسنګ کامیاږي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ډېر د خاندانه ده قحقهونه دا غین ازان ستا زکه چې دا زلمل کوي او یذهب بنور الوجه او د مخونو نور چې د ختمي د مخ نور چې ده اغه د سر ختميږي زکه چې دا ستا د ډيري ب فكره او د ډيري بي غمه مظهر ده الرحمن په ډېر خولي تشديد دیکړي وي عجيبه الرحمن زله د دکاتو دي عجيبه الرحمن زله د دکاتو دي چې مرګي په دنیا ویني او ته خان دي دونه بيغه مې دونه بي فکر دي اهم مرحلې نو د امتحان قدم قدم سره امتحان دي دا, دا غي له دومره بي فکره کې د نشي نو پیغمبر صل وسلم نن چې کوم نصيحه فرمایلي دي په اي کې یو دا خبره وا چې خاموشي اختيار ک ابو ذر خاموشي اختيار ک ان ډېری زیات خبره او غیر ضروري خبره مکوه د وجنه شیطان ستنه لري تختی او ستاديني امور او معاملات چې دي هغه ته د پاره اسانيږي او بل دا خبره وکړي د دې بې قابو خندا او د غینې اجتناب کړه ځکه چې د دې سره زلون مړکیږي مخونه چې دی اغا به نور کیږي دغه نور ای خاص دې اغا ختميږي مزید اغي کې فرمایي چې الله رسول صلی الله علیه وسلم ته ما ارزو کو چې مزید رات نصیحتو کا اغي او فرمایل چې قلل حقا احتياوا یا همیشه حق خبره کا صداقت اگر مپریدا و ان کا نمرن اگر ک تراخوی ندا موږ عام پوښتنه کوي چې حق او رښتیا وینا چې د ترخې نو خو غوادی ترخوا لته موږ ورم خو حق وایا اصل کې رښتیا او حق د ترخو وینا خو چې زمونګه خون خرابې نو پمونت راخلېږي او چې کله زمونګه خون سمشي لکه قرآن فنود مطابق شي نبياب د باندې بالکل خلقی بیا وتریاق وی بیا د زلت کول لګي انسان باندې نو دا د انسان اگر کمزوري وی یا د غوی لکه انسان چې بیمار وی یا بیماری تیر کی نو خصیزم و د خلخون می خراب د خصیزم په خنه لګي الان کې غډل خوش ځای کړي د دلتا پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای چې قلل حقا وان کان مررا یشتیا حق و انا کبا اگر کړه ترخوی قلتو حضرت ابوذر هم فرمایي چې ما اول زدنی اے رسول مزید راته نور سوې قال نو نبی اکرم صلی الله علیه وسلم او فرمایي چې لا تخف الله لومه تلا ایم ته الله په مامله کې د چا د ملامتیا نه مېریګا انې دا الله د دین په مامله کې د قران دا حق خبري درشته د صداقت ومامینه کې اکثر ممته یو رکاوټ یو اړه احساس کیږي کی چې خلک بسوي د خلکو ملامت یا د خلکو پریشر دا مونږ پریشان کړي حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ یو زلوي روانو او یو صحابي سره ملاقاتوشو ملاقات خبره تریو شو بیا وته اصحابي یو خبره وکړه چې امید المؤمنین د خلقو په مامملکی د الله نو یریگا نکته تاسو د پورو ملک د سلطنت امور حواله دي نو د الله نو یریگا د خلقو په مامملکی د الله نو یریگا د دې منو ها سلسی چې انسان ودا چا حق تلفی نه کوي چا سربزیاته نه کوي چا تب بدن وې او د الله په مامملکی د خلقو نه مې یریگا د الله په مامملکی د خلقو نه مې یریگا د خلقو په مامملکی د الله نو یریگا او د الله په مامملکی دخل کو نه مېریږي نو دا اصل توازن دی کوم دین قران چې دغه په انسان کې پیدا کړي نو دلته نبی اکرم صلی الله وسلم فرمایي چې لا تخف الله لو مت لائم دخل کو د ملامت یا او د دې زونو چې د دې پروا مساته دا ډیر غټه مسله ده یعنی عام طور موږ هغه چې د اغزيات پبولیت یا زیات خو خیدو ته لاړ شي کوم ډیر خلک اغستې نو د یو سيز درستګي چې دا دا د خلکو کثرت نه دي چې ډیر خلک دی یو سيز خو خي ډیر خلک دی یو سيز خپل نه وینو بس هغه به ټیکی نه هغه د قران او سنت پر رنا کی قتل واڑی د علم او عقل پر رنا کی قتل واڑی چې هغه سيز درسته نو دلته وایي چې د الله په معاملکه د خلکو نه مېریږي نو وسوي خلک خو دی صداقت او دین او دغه ته نه پریدي قلت حضرت ابو زرعه هم فرمایي چې مزید

ایبونه دا پریده خپل ایب باندې چې دی اغه نظر ساته نو چې کوم دم زموږ یو غټه غلطی ده او د ژوند او د وخت زیاده چې موږ لا پختورانه خلخ خایو دغه خنده دی دغه خنده دی ته ودا سلام هي ارخ طول داغه په علم کې درسو انسان چې خپل ایب غلطو کوته باندې نظر ساتي ظاهره چې د اسلام طرف توجه کیږي او کمنسان چې خپل عیبونو نظر ساتي او دغه اصلاح کوي نو دینغه تا غیر خیر خوایې بل ده ځان سره سده او کله په بل باندې د انسان نظریه کې عام طور دغه خطا زمونه نا کیږي ناغه بل خو زمون په وس کې نه دا خو مونږ هغه ونا بو توکو هغه خو لکه زمون په وس کې نه بل دغه نقصان دا وشي چې د خپل عیب نه چې ده هغه زمونګه توجه دې هغه پاتشي دبل معمولی ګناه د معمولی غلطي موږ ته ډېر لوی غرخ کوي او خپل په غر عمره کمي او دا غچ دي او هیڅ خبر نه ده ابي ايوب له خبره کیږي کی وي انسان چې دي وي دي د ځان لپاره ډېر خو وکیل دي یعنی وکالت کوي د ځان د بچولو کوشش کوي د چا چې ان جنازه دي غلطي کوي او د غلطي په طلا دا خبري ځان لپاره کوي او د بل د غد ده لپاره و ډېر وی جج دي بزر ته پانسه اردر په پس داګه خېځي پي چې سري تخطيط او خېځي نو دلته پیغمبر صل وسلم فرمای چې په خپل خطاينو ايبونو باندې نظر ساته او د خلکو د ايبونو عدد چې ده دا پرېدا عدد ابو ذر رحمهم فرمای چې ما د الله رسول نبي اکرم صل الله عليه وسلم نه درخواست وکړو چې ايد الله رسوله ما ته نصيحت وکړه نو باندې نمبر 1 هغه او فرمای چې د الله تقوا اختيار په صحیح مانو کې قرآن چې کومه تقوا پروګرام مرکړه هغه اختیار کا دې سره بسوشي ستاسو معاملات امور هغه به دروست شي مونږه مزید درخواستونه نمبر 2 نبي اکرم صلی الله وسلم فرمایل چې قرآن پیروي دا جاری ساته دا غي تلاوت دا غي فهم دا غي پویا دا غي باندې عمل دا جاری ساتي نو دې سره بس چلشي چې په اسمان کې با استاد قاميابه استاد مغفرت استاد رحمت استاد فایدی استاد بلای دغه مشوره کیږي او پزمک باندې بتاتا نور ہدایت رهنمای دا به حاصلې مزید نبی اکرم صلی الله وسلم او فرمایل چې خاموش اوسېګا بی ضایع به مطلب فزول خبري عام کوا دا د نج انسان ټوله مر چپ ناشتي هو غیر ضروري خبرونو نه دې د اجتناب کوا نو شیطان با ستان له دې تختی لکه چنساندېری خبرې کوي نو ډېری غلطۍ کوي او کثرت کلام چې ده د کثرت عقل د قله عقل چې ده دا غي نه خدا یعنی کما کل سره ډېری دی خبرې کوي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې خاموشي اختیار کړي غیر ضروري خبرې مکووي شیطان بس تاسونه لري او ستادینی مامورات چې دي هغه به دروست شي مزید نبي اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قحقهونا او د بلک بلک د خندګانو او دو چغو او د تاک اسمکسون نه هغه نه اجتماع وک زکه چې دا ظلمړ کوي یعنی دا خود ډېری بې فکره او ډېری بيغه م نشانی دا اگر رحمان بابا شیر داس تفلون ما ویلو چې وي وی عجیبه رحمان زله دې دکته ده چې مرګي په دنیا ویني او ته خاندي ان ديو سنجیداد یو شریف انسان دی یو متین انسان ترځه عمل بسي خندا برزي تبسم داس بني جر وخت په باغا دلگیر ګرځي خو سمک ب ګرځي خو په قحقاهي او بي ضايا او بي محل اوچت اوچته خنداګاني دي معنی اس مينسان بډي ښکار دي د وقار خلاف ته خبره نکوداسي او شي نو زکه د رونا مړکاي او د ستر د مخ د چهرو د مخ نورچ دي اغه خاتمۍ مزيد نبي اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې حق او رښتیا خبره کوي کچري اغه ترا خوي او مزید نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمای چې الله تمام ملکی د چا دا ملامت یا د دې پروا مه کوئ اس دا غننه او اخیری خبر ادا کئ چې خپل عیبونه باندې خپل خطاونه باندې نظر ساتئ او د خلکو عیبونه د خلکو کمزوري هغه پریږدئ بارک الله لی ولکم ولسال المسلمین والمسلمات